هغه کارونه چې باید دستگاه کړی وای یا په خارج ملکو کې دستگاه کوي هغه ما په لاس باندې کړی دي هغه کارونه دغه د لاسونو ټپونه مې دغه ټپونه حیران سه ډیر سخت تکلیف مترنه تیر کو دا د لاس د ځاینه ولګیدل ټول حتی هغه نوم چې ما ورته انتخاب کړی دی په غیر کې موږ د نورو مخففات او د نورو نامو نه استفاده نه ده کړې خپل هیواد نوم یې ورکړی دی ای ایف جی یعنی افغانستان ای آر ټی یعنی عبدالرقیب تنویر او 9 زما د کلونو عمر دی یعنی 9 کال د سایکل په دې ځای کې د اصلي تیوري چې دا پور تر تش کا ریز نسی مګر زما ریز په دې ځای کې دا تا چې کله ریز ورکړو په دې اندازې باندې هلته تعداد دورو د څرخ زیاتیږي نو چې څومره هغې مقدار ته ورسیږي چې هغه تر 400 او ځلې په دقیقه کې لوړ دی هغې ته چې ورسیږي دا ځای په ځای پورته کیږي بیا چې وغواړي چې مخ ته حرکت ورکړي دغه هرم مخې ته په دغه رقم فشار د مبشر میډیا درنو لیدونکو په سلامونو او نیکې هیلو مو هرکلی کوم دا د یو ځل بیا د یو په زړه پورې راپور په وړاندې کولو سره ستاسو په چوپړ کې یو دا ځل هم له ګران افغانستانه درته د آبادۍ یو ښکلی خبر لرو په افغانستان کې له پرمختللو موټرونو ټانکونو او یو شمېر نورو وسایلو له جوړېدو وروسته دا د بالاخره یو افغان ځوان وکولی شوی له بشمیره زحمتونو او هڅو وروسته یو یوه څرخي الوتکه یا هلیکوپټر جوړ کړي باور دا دی چې په داسې افغانو استعدادونو باندې پانګونه د دوی لاسنیوی او هڅونه د دې لامل کیږي چې په اوږد مهال کې افغانستان په یو تولیدي او صنعتي هیواد بدل شي په افغانستان غوندې یو وروسته پاتې او جګړه ځپلي هیواد کې د تولید او صنعت ډګر اسانه نه دی دلته به بې شمېره چیلنجونو ته غاړه ورکوې تر څو وکولی شي یو توکی تولید او یا د صنایعو په ډګر کې پرمختګ وکړي موږ راغلی یو چې د محترم انجینر عبدالرقیب تنویر سره د نوموړي لخوا د جوړې شوې الوتکې یا هلیکوپټر په هکله مرکه ولرو راځئ له موږ سره پاتې شئ تاسو دغه کوڅه او خاورین شګې ځایونه وینئ اوس به وګورو چې په دغه ساحه کې څه ډول یو روزل شوي ځوان په نشته امکاناتو وکولی شوی د هیواد په کچه یوه څرخي الوتکه تولید کړي راځئ له موږ سره همراه پاتې شئ راځئ چې د انجینر صاحب تنویر سره له نږدې وګورو السلام علیکم انجینر محترم خیر خیر په جوړ په خیر خیر سه کار دین ان شاء الله ژوند په خیر تیریږي اجازه ده مهرباني راځي مهرباني قدرمن انجینر صاحب ډیر خوشاله شو چې تاسو سره ملاقات وکړ تاسو واقعا د افغانستان یو افتخار یاستئ یو ځوان انرژي یاستئ او ډیر لوی کار مو کړی قدرمن انجینر صاحب که په لومړي سر کې د مبشر میډیا درنو لیدونکو ته خپل ځان را وپیژنئ په لومړي سر کې سلامونه او احترامات تاسو ټولو ته او د مبشر میډیا ټولو کارکوونکو ته د زړه له کومې وړاندې کوم نوم مې انجینر عبدالرقیب تنویر دی د میدان وردګ ولایت د جغتو ولسوالۍ د عبدالرحیم بابا خیلو د کلي اوسیدونکی یم فعلا په کابل کې اوسیږم ماشاءالله قدرمن انجینر صاحب تنویر که د زده کړو په حق لمراته وای زده کړې خو له ابتدا نه تر اوسه درته وایم بله بله د ښوونځي او پوهنتون مسیر مراته وای له کله مو پیل کړې تر کوم ځای مو راورسولې او چیرته مو زده کړې کړې دي زده کړې مې له لومړي ټولګي څخه تر لسم ټولګي پورې همالته وردګو کې دي حنیفه بربت لیسه کې عالي لیسه کړې دي او بیا مې یو لسم صنف هم دلته په محدودیت کې لیسه کړې وې او دوه لسم صنف بیا په 1491 کال کې خلک خوشي په لیسې نه فارغ شوم ماشاءالله
درنو لیدونکو یو څه باید یادونه وکړم چې انجینر سبب د رقیب تنویر د قلعه کاشف په دې سکه د کابل ښار د پنځم تعلیمي حوزې اړوند د قلعه کاشف په دې سکه زموږ څخه یوه دوره مخکې و، یعنی دای هلته هم د دوی استعداد په ټول ښوونځي کې د ټولې لیسې په کچه باندې دی یو د مشهورو او د تکړه ورزیده زده کوونکو څخه و. دای ماشاءالله د دولسم ټولګي څخه اول نمره فارغ شول. دا چې له لیسې وروسته موږ کابل پوهنتون ته لاره ومونده، دا چې دوی چېرته ولاړل هغه به اوس له دوام. ما د پولیتکنیک پوهنتون ته لاره پیدا کړه په دیارلس سوه کومې پوهنځۍ ته؟ د نفت او ګازو پوهنځۍ ته. بیا په دیارلس سوه پنځه نوي کال کې له نوموړي پوهنځۍ څخه فارغ شولم. فعلاً اوس لپاره بیا د ماسترۍ برنامه ده، هغې ته مې امتحان ورکړ، کامیاب شولم. همدغه د نفت او ګازو ماسترۍ ته د لومړي سیم د دوهم سمستر محصل یم په همدې کابل پولیتکنیک پوهنتون کې. همدې کابل پولیتکنیک پوهنتون. ماشاءالله ماشاءالله، افتخار دی. قدرمن انجینر صاحب، کراشو ستاسو وروستۍ لاسته راوړنې ته موږ خبر شولو چې تاسو د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د یو لوستي او تکړه متخصص انجینر په حیث د افغانستان په کچه د لومړي ځل لپاره الوتونکې څرخکه یا هلیکوپټر جوړ کړ. څنګه مو جوړ کړل؟ دا سفر مو له کومه پیل کړل؟ له کومو امکاناتو مو ګټه واخیسته؟ لما سره خو له وړوکوالي نه شکر الحمدلله چې د هېواد د آبادولو یو احساس و. په وړوکوالي کې مې همداسې ساده ساده شیان کار کول چې هغې به بعضې وخت کې به تر نیمایي ورسېدل، بیا مې خراب کړل، بعضې مې تر اخره ورسول، استفاده مې ترنه کوله. دا د څرخه کې پلان هم د ما سره ډېر له وخته و، خوشبختانه چې همدا اوس مې فرصت ورته پیدا کړلو او تر دغې ځایه پورې مې په ډېرو ساده وسایلو او په ډېرو کمو او نشته امکاناتو بغیر له کوم مالي ملاتړ څخه راورسول. یعنې د هر څه تاسو په خپل امکاناتو برابر کړي؟ هر څه مو په خپل امکاناتو سره د دوی چې نور مصروفیتونه هم په ټول د ورځ کې و. تر څنګ یې نور تاسو څه کار کوئ، څه دنده لرئ؟ د ورځې په اوږدو کې له اتو بجو نه تر څلورو یا درې نیمو بجو پورې به د خپل یو کورس هم لرم، د انجینر عبدالرفیق تنویر ښوونیز مرکز په نوم. همدلته ستاسو د کورونو سره دی؟ همدلته نږدې دی، په هغې کې درس ورکوم د کانکور آمادګي. او بیا به چې کله څلورو بجو رخصت شولم وروسته به فقط هغه د اودس لمونځ کولو وخت مې ترېنه ځانته کړی و. نور مې ډوډۍ هم اکثره وخت همدلته کار کولو په ولاړه باندې همداسې خوړله. د شپې تر دولسو یوې بجې حتی تر دوه بجو همداسې ورځې شپې زما په یاد کېږي چې کار مې باندې کولو. نو تقریبا د پنځه نیمو شپږو میاشتو په موده کې دا تر دې حده پورې راورسېد. یعنی ګرانو هیوادوالو، تاسو وګورئ انجینر صاحب تنویر د څلورو بجو نه وروسته معمولا د کار د پای ساعتونه دي، هغه د استراحت ساعتونه دي. په هغې وخت کې سړی د خپلې کورنۍ سره کښېني یا استراحت کوي یا د دوستانو کره ځي یا ډوډۍ خوري، خوب کوي وروسته د شپې. خو ده د خپل استراحت ساعتونه، د خپل خوب او د آرام ساعتونه هغه ټول کار ته ورکړي او په دې باندې اکتفا نه ده کړې چې دای د سهار له اتو څخه تر څلورو پورې د هیوادوالو بچیان روزي، هغوی د پوهنې په زیور سنبالوي، بلکې پار ټایم دی، بیا هغه ټایم نه وروسته هم خپل وخت د هیواد او د هیوادوالو خدمت ته ورکړی او داسې په زړه پورې تولید او جوړونه یې کړې ده. قدرمن انجینر صاحب، که دا راته وایي چې تاسو مخکې د الوتکې جوړولې په برخه کې روزنه لیدلې وه؟ ما هیڅ ډول روزنه او هیڅ ډول ترینینګ په دې باره کې نه و لیدلی. یوازې زما مینه او علاقه د هېواد د ودانولو وه او همدا هیله وه. دا هیله په دې بدله شوه چې زه یو څه انټرنیټي تحقیقات وکړم. خپله د پولیتکنیک نه فارغ شوی یم، په هغې کې زیات داسې مضامین لکه هندسه ترسیمي، رسم تخنیک او میخانیک نظري او مقاومت مواد او دغه مضامین و چې موږ لوستلي و، په نقشو باندې زیاتره زما سر خلاصیږي. نو ما زیاتره تحقیقات هم وکړل، بعضی قوانین، فیزیکی قوانین چې و هغه مې هم پکې مراعات کړل. سبب د دې وګرځېدل چې زه تر دغې حده پورې راوګرځم. نور کوم خاص ترینینګ ما تر نن ورځې پورې نه دی لیدلی. دا مې ټول په خپل پلان او فکر ولې د استاندارد مطابق به کار کړی. قدرمن انجینر صاحب، ستاسو سنۍ جوړه شوې الوتکه څومره ظرفیت لري
او تاسو د دغه الوتکې د جوړونکو په حیث څه فکر کوئ چې نور څومره انکشاف یا پرمختګ ته اړتیا لري؟ حیران صاحب، په دنیا کې کله چې یو څوک نوی یو سمپل جوړوي او نمونه جوړوي، هغه له یو عادي نمونې نه یو عادي سمپل نه شروع کوي، عموماً ډېر زیات مصارف هم لګښت هم په هغې باندې نه کوي، له یو وړکي څه نه شروع کوي. زما هم مختلف دلایل و چې ما له ډېرو وړکي څه نه شروع وکړل. انجین یې ډېر وړکی دی، پرزې یې ډېرې زیاتره ارزانه دي. همدا سببونه یې ډېر زیات و. یو سبب همدغه و چې زما لومړی کار دی، او دوهم دا چې زما کوم مالی ملاتړ هم نه و. هر څه په مالی، یعنی هر څه مو په خپلو نشته امکاناتو باندې کړي دي. نو په دې کې ما داسې ماشینونه کار کړي دي چې د هغې مقامت او ظرفیت چې دی ډېر کم دی. ولې باید زما قناعت لومړی زما قناعت پوره کړي، ځکه کوم کار چې کوم آیا زه باید نتیجه هم ترېنه واخلم، او دوهم د هېوادوالو دپاره هم یو نتیجه باید وکړلی شم. یعنی انجینر صاحب، که په ساده ټکو وایو، اوسنۍ الوتکه چې تاسو جوړه کړې ده د څو تنو د کېناستلو او الوتلو ظرفیت لري؟ تر څومره حده یې ماشین قوي دی؟ او تاسو د دې د انکشاف لپاره نور فکر کوئ کوم کوم برخې نورې باید پرمختګ وکړي؟ ترڅو د همدې په تړاو، دا خو فعلا چې ده د یو نفر دپاره تعین شوې ده. همدغه ماشین یې چې ما کار کړی دی هغه تقریبا څلور نیم اسپاوره دی، تر پنځو پورې نه رسیږي. او عموما د پرواز لپاره چې یو هلیکوپټر وي، د هغې باید له اووه ویشت هارس پاور نه لوړ وي. نو د دې نه پته لګي چې د دې ماشین چې دی دا د یوه نمونې دپاره جوړ شوی دی. دومره غټه تقاضا که موږ ترېنه وکړو چې دا د پورته شي، هغه نه کېږي. خو د موږ باید هغه نتیجه ګیري ترېنه وکړو چې آیا دغه څه چې موږ جوړ کړي، آیا د څرخونه د تاوېدو ظرفیت لري که نه، کوم کنټرول سیستم چې دی آیا کار کوي که نه، چالانیږي به نور، کابین به مکمل جوړیږي، ریز او سایکل او احرام او پایډلونه او شاتینۍ برخه او دورونه او اته ډوله حرکتونه. دغه لاسته راوړنې ما ته همدغې یو نیم سل سی سی ماشین یا هم څلور نیم از پاور ماشین راکړلې. یعنی که تاسو ته انجینر صاحب محترم که نور امکانات درته په واک کې درکړل شي، تاسو کولای شئ چې د دغه څلور نیم هارس پاور ظرفیت څخه د دې ظرفیت لوړ کړئ او د بالاخره په پرواز راولئ. زما به لومړی پلان انشاءالله همدغه وي چې زه به په دې کې نه، ځکه دا به زموږ لپاره اول سمپل وي. دا به همدا سالم پاتې کیږي، ځکه ما له دې نه شروع کړې ده. په دوهم هلیکوپټر کې به کوشش کوم. نور خو هر څه جوړ دي، هر څه د ستاندرد مطابق جوړ دي. یوازې د انجین ظرفیت یې له څلور نیم اس پاور نه باید تر پنځه دېرش څلوېښت. ماشاءالله. انجینر صاحب محترم، که تاسو مهرباني وکړئ یو ځل په الوتکه کې کښېنئ چې د زموږ لیدونکي هم دغه صحنه وګوري. پاتې پوښتنو ته به په الوتکه کې ادامه ورکړو. مهرباني. اجازه. مهرباني. موږ هم یو اوږد سفر په مخه کې له موږ نه در سره پورته کوي. تاسو ده، تاسو راشئ ما ته ووایئ چې زه در سره کښېنم. ډېره مننه. انشاءالله یوه ورځ به داسې الوتکه هم جوړوو چې بیا موږ هم در سره پکې کښېنو. محترم انجینر صاحب، راځو بلې پوښتنې ته. مخکې د دې څخه چې په خپله د دغې الوتکې په جوړولو اقدام وکړئ، پخوا مو کله الوتکه له نږدې لیدلې وه؟ پخوا هم الوتکه لږ نږدې په هیڅ صورت مونږ نه وه لیدلې. داسې خو هم دغه د کابل یا زموږ په فضا باندې چې تېرېدله، نو هغه سې مو لیدلې وه. پخوا مې نه دی لیدلې، فقط فکر وکړه دا لومړی ځل دی چې پکې کښېنم. نو که چېرته موږ پخوا لیدلې هم وای، شاید ډېر کومک یې راسره کړی وای چې تر دې نه مو هم ښه جوړه کړې وای. نو دا به په راتلونکي دلالت وکړي چې که چېرته یې ووینو، یا یې ورکشاپونه یې، یا یې مثلا الوتکې ووینو، که خدای کول بیا به یو نوې نوآوري هم پکې وینو. او انشاءالله دا امکانات به هم په لاس راځي چې ولې وینو. ماشاءالله. او کله به دې چې الوتکه په فضا کې لیدله، دا هیله دې درلوده چې یوه ورځ به ته هم همداسې الوتکې جوړې کړې؟ حیران صاحب، ډېرې هیلې دي. تازه مو شروع کړې ده دا کار چې ما د هېواد دپاره کړی دی. دا زه په هېڅ په کار کې نه حسابوم، ځکه زما په زړه کې، زما په امیدو کې ډېرې زیاتې هیلې دي. نه تنها دا چې الوتکه جوړه شي، بلکې باید د هېواد په ابادولو کې ډېره زیاته ونډه واخلو تر آخر د عمره پورې.
نو دا هیله خو ما له پخوا نه لرله. بیا به چې کله ما رنگارنګ الوتکې د خپل هیواد په فضا کې لیدلې، هغه به په مختلفو مواردو کار کېده، یا د جنګ دپاره یا د دې دپاره، خو ما به دا یو احساس کوه چې خدایه داسې وخت راولې چې دغه الوتکې په یوه آرامه فضا کې، په یو امن کې، همداسې زموږ د وطن ښکلا هوایي موږ ته تضمین کړي، جوړه یې کړي راته. دا هیلې خو ډېرې زیاتې دي د بیانولو له مقدار نه ازدواج یم. ماشاءالله ماشاءالله. قدرمن انجینر صاحب، د یوې الوتکې جوړول په افغانستان غوندې یو هیواد کې څه اسانه کار نه دی. تاسو چې کله په دغه کار اقدام کولو، حتما به له ډیرو منفي نظریاتو سره مخ شوي وئ. کیدای شي ډیرو کسان درته ویلي چې ته دا کار نشې کولای. آیا کله دې هم د یو چا څخه دا څه اورېدلي؟ تقریبا 95% خلک چې اوزه یې تشویق کړی یم، له ما سره یې کومک د تشویق په شکل باندې، د معنوي تشویق په شکل باندې کړی دی. خو هغه 5% خلک خو هر څوک لري، دا اوس هم زه وینم بعضې هلته په نظرونه ورکوي په رسنیو کې، داسې وایي چې دا خو آسانه دی، یا مثلا وایي چې دا کار خو ډیر ساده دی. هر څوک لومړی پوښتنه دا کوي چې دا هوا ته پورته کیږي که نه. نو داسې ده چې که چیرته په دغې اندازه کار له ما نه مخکې شوی وای، ما ته به څومره اسانتیا راوستلې وای، ما به په دې کابین باندې څومره وخت ضایع کړی وای، په دې څرخونو په دې موالې وخت ضایع کولو، ما به په همغې الوتکه کې په داسې شیانو باندې خپل مالي لګښت کړی وای، وخت مې ضایع کړی وای چې ظرفیت یې پورته کېدو یې زیات کړی وای. لکه اوس چې راتلونکي نسلونه له ما نه راځي، هر ځوان ته د دې وطن زما دغه الوتکه چې دا ډالۍ ده راشئ. تر کومه ځایه چې ما جوړه کړې ده، ما تقریبا انشاءالله استاندارد جوړه کړې ده، له دې نه وروسته په همدغې باندې تاسو کار وکړئ. رښتیا قدرمن انجینر صاحب، ښه خبر مو. دغه الوتکه تر څومره کچې په استاندارد برابره ده؟ مثلا د دې ماشین، د دې دغه باډي، د دې سیټ په حساب، ماشین یې، دغه وزرونه یې، دا تر څومره کچې تاسو د هغه د خپلو تخنیکي مطالعاتو د تحقیقاتو پر بنا ویلی شئ چې استاندارد ته برابره ده؟ حیران صاحب، د دې یوه برخه ما بې د تحقیق نه ده جوړه کړې. یوه برخه تفاوت دومره کې دي، مثلا د دې دغه ملخ چې دی پورته دا وزر چې موږ په ساده اصطلاح باندې ورته وایو څرخ، دا باید د المونیم نه جوړ شوی وای چې په دې باندې تقریبا 2.5 تختې د المونیم یې خوړلې چې ما حساب ورته وکړو تر 1000 افغانۍ پورې لګېدې. نو ما دا تقریبا د ډېرو ساده پروفیل او د بعضو ساده تختو نه کار کړی دی، فکر وکړه چې په دې باندې 6000 افغانۍ لګېدلې دي. دغه تفاوتی کې دی چې ما په دې کې ساده شان او ارزانه شان کار کړی دي. مثلا ماشین د انجین دا تقریبا 9000 افغانۍ ما پرې مصرف کړي دي، خو دا انجین باید په $3000 وای، $4000 چې ظرفیت یې لوړ وای. نور هغه جوړښت چې دی، مثلا د کابین جوړښت یې، دا احرام یې، دا ټول مغه د استاندارد سره مطابق دي. په دغې ځای کې د اصلي تیارو سایکل وي، سایکل د دوی ریز دی چې کله دا پورته کوي ریز اخلي. ما دومره تغییرات کړی واستي چې سایکل په ځای باندې ما موټرسایکل انجن کار کړی، دلته مې کلچ راوستلی، خو سایکل مې دلته راوړی. دغه دی، یعنې دا په یو نوی ابتکار هم بلل کېدای شي چې تاسو سایکل د دې ځای څخه هلته انتخاب کړئ. بلکل ایران صاحب، داسې پرزې لکه سواش پالیټ ورته وایي د دغې په دې څرخ کې وصل کېږي، د څرخ حرکت په هغې باندې صورت نیسي. ما د هغې سواش پالیټ دپاره خپله یوه پرزه طرحه کړې ده چې زه باید هغه جوړه کړم او هغه دلته کار ورکړي، ځکه د سواش پالیټ پرزې چې په داخل د هېواد کې نه پیدا کېدلې، هغه مجبور یو بیرون ته پسې تللی. حیران صاحب، یوه خبر دې بله هم پکې زیاته وي. ما کوشش کړی دی او د ما خواست او غوښتنه ده د خلکو نه، څوک چې یو ځوان چې دا هیله لري چې یو څه جوړ کړي، دا یو غوښتنه ترې لرم چې هغه شی تاسو داسې جوړ کړئ چې په آینده کې د هغې عوارض نیول هم خپل زموږ په هیواد کې وي. که چیرته تاسو داسې پرزې پکې وکاروئ چې د هغې جوړښت له خارج څخه وي، نو خو بیا احتیاط شو. یعنی قدرمن انجینر صاحب، ستاسو اند او نظر دغه دی چې موږ باید په هر حالت کې خودکفا اوسیږو؟ بلکل. یعنی موږ باید د پرزو، د ادرسه، د تولید نه، د هر څه نه، د افغانستان د خپلو محلي د اوس خلاص کشته
امکاناتونه باید ګټه واخلو او خپل هیوادوال ته تولید ولرو. همداسي یو سبب ویل بالکل که چیرته ما حیران صاحب دا غوښتلای چې زه یو مکمل کیټ را وغوړم له خارج نه او په صندوقونو کارتنونو کې راشي او دلته ما بسته کړی وی او نوم مې اختراع پرې ایښی وی نو شاید ما ځان هم نه وای بښلی چې دا نه څنګه اختراع شوله د دې کومه پرزه چې خرابېدلی بیرته به خارج ته پسې تللی. زه په راتلونکي کې هم غواړم چې داسې یو څه جوړ کړم چې زما یو غریب هموطن او یو ساده تکنیکونه یې چې لیدلی وي هغه یې هم جوړ کړلی شي، یعنی داسې پرزې وي چې په داخل کې جوړ شي. بیرته قندهار هوایی لګر ته راورسید او که تاسو راښکته شئ او لږ لږ له نږدې ځینې پرزې راته تشریح کړئ، ځینې د عمومي ساختار راته تشریح کړئ. په دواړو سترګو عینان صاحب، بعضې برخې چې هغه دلته په داخل کې باید تشریح شي هغې ته به بیرته د دوهم ځل لپاره راکیږم. اوس خوښه ستا ده چې اوس یې تشریح کړم؟ اوس یې تشریح کړم، بیا به درته تکلیف نه درکړم. نه مشکل نه لري انشاءالله. دغه چې کله هلیکوپټر ته راجیک شولې دلته په داسې یو سیستم باندې مې جوړه کړې ده چې نوي پیسه ده د استاندارد سه یا د عمومي هلیکوپټر سره سامن کړي. کله چې ته ورته راجیک شولې مخکې که چالان ده نه وه، خو چالان ده بکي که چالان ده وه خو پرېږدې او که چالان ده نه وه. دا یې سویچ ده په دغې ځای کې مار کړی ده، دلته سویچ چې کلی په کتاب کې دا چالاندي. دا چې ما د موټر سایکل انجن کار کړی دی نو په هغې کې ګیر او کلچ او دې ته ضرورت ده، نو په دې اساس ما دي. دغې احرام دی د ټولې هلیکوپټرې کنټرول په همدغې باندې دی. اته ډوله حرکتونه په هلیکوپټرو کې دي چې په پرمختللو هلیکوپټرو کې زیات دي تر دې نه، خو په دې ساده کې یا ما چې کوم په نظر کې نیوي اته ډوله حرکتونه دي چې هغه حرکتونه یې مخته دي، ځای په ځای پورته کیږي، په اصطلاح باندې شاته حرکت کوي، ښي طرف ته حرکت کوي، چپ طرف ته حرکت کوي او دایروي حرکت دي، ښي طرف په ښي طرف باندې دي او په چپ طرف باندې دي. نو دغه احرام که چیرته په دې عادي حالت کې پرېښودل شي او دلته چې به بښنې سره مهرباني کله چې د سایکل یې په دغې ځای کې داخلي کړی شي کتاب پورته راکش کړی ریز نیسي، مګر زما ریز په دغې ځای کې ده. دا چې کله ریز ورکوو په دغې اندازه باندې هلته تعداد دورو د څرخ زیاتېږي، نو چې څومره هغې مقدار ته ورسېږي چې هغه تر 400 ځلې په دقیقه کې لوړ دی، هغې ته چې ورسېږي دا ځای په ځای پورته کیږي. بیا چې وغواړي چې مخته حرکت ورکړي دغه احرام مخې ته په دغه رقم فشار ورکړي، دا مخته حرکت کوي، هلته ملخې چې دی هغه د ښي طرف ته زاویه ورکوي، د مخې طرف ته زاویه ورکوي، په مخې خوا باندې ځي. که چیرته وغواړو چې موږ یې ښي طرف ته راکټ کړو نو په څنګ لاړه شي، بلکې دایروي حرکت ونه کړي، کله چې دغه سایکل په دغه احرام په دغه رقم ته ووهي دا په څنګ ځي. که غواړي چې په مغه ښي طرف یې راتاو کړي هغه پایډل هم ورسه ویل کیږي او دغه دې طرف ته تاویږي. نور هغه د لکۍ څرخ چې دی موږ په ساده ژبه کې د شا برخه یا لکۍ چې ورته وي د هغې څرخ یوه زاویه پیدا کوي، په ښي طرف باندې دایروي راتاویږي، هم کږیږي هم دایروي راتاویږي. که په چپ طرف باندې وي دغه احرام دې طرف ته کټ کوو د چپ طرف ته ورسره دا پایډل هم وهو، هلته د لکۍ څرخ چې دی هغه زاویه پیدا کوي، د همدې دپاره ځان جوړوي چې هم په دې ښي طرف باندې راتاو شي او هم ځان لږ کوږ کړي، په دې رقم ته وي. او نور که چیرته وغواړو موږ یې ورو کړو لکه په اصطلاح باندې موټر چې بریک نیسي په دغه رقم ته، د نورمال حالت نه چې سایکل شاته راکش کړو هلته یې څرخونه زاویه داسې پیدا کوي چې ځان خیر کوي دلته مخې ته نه ځي. نور به ورو ورو دلته به ریز راکمیږي، کله چې ریز راکمیږي هلته تعداد د څرخ را کمیږي، تعداد د څرخ چې د دور یې چې کمیږي دا ځمکې ته ځي، نو ورو ورو د ځمکې طرف ته یې راوړو. ولې زما چې په دې صورت باندې موټر سایکل انجن کار کړی دی نو هغه داسې ده چې دغه کله چې کله ونیول شي په دغې رقم ته دلته یې په کومه اندازه چې ریز ورکوو اول خو یې په دغې ځای کې ګیرته دلته اچوو، دا د ګیرته واچول شو، دا یې ګیر کلچ په دغه ځای کې موږ ریز ورکوو، دلته په همدغې اندازه کلچ پرېږدو، دلته ریز ورکوو کلچ پرېږدو، همزمان د څرخ حرکت ته ګورو چې حرکت کوي، نو په همدغې اندازه چې کله مو کلچ اخیر ته ورسولو هلته د څرخ حرکت په اندازه ستې ریز ورکوو. او بیا هم که چیرته د موټر سایکل غوندې نه، که چیرته وادي حالت هلته ګیر هم بدلوو لږ ریز کم کړو هلته حرکت زیاتوي. ماشاءالله. قدرمن انجینر صاحب، که یو څه نورې برخې هم موږ ته تشریح کړئ، مثلا هغه د څرخونو جوړښت دی، باندینی اسکلیټ یا چوکاټ یې، که دا هم راته تشریح کړئ ښه به شي. تشریح کوم، مهرباني.
انجینر سم محترم دلته مو یو لوګو وینو یو لیکنه وینو دا څه معنی لري؟ ما خو مخکې درته ویل حیران صاحب چې ما کوشش پدې کې کړی دی چې که زه غواړم جوړه هم کما په داسې پرزو یې باید جوړه کړم چې د هغې علاج د هغې جوړول هر څه بیرته زموږ په داخل د هیواد کې وشي او بیرته بیگانګانو ته موږ احتیاج نشو. نو پرزه مې هم همداسې کې کار کړی دی چې همدلته به جوړیږي. حتی هغه نوم چې ما ورته انتخاب کړی دی په هغې کې مې هم د نورو مخففاتو او د نورو نامو نه استفاده نه ده کړې. خپل هیواد نوم یې ورکړی دی AFG یعنی افغانستان، ART یعنی عبدالرقیب تنویر، او 29 زما د کلونو عمر دی یعنی 29 کلن. ماشاءالله، یعنی جناب عبدالرقیب تنویر د افغانستان وګړی په 29 کلنۍ وتوانید چې د افغانستان لومړنۍ څرخي الوتکه جوړه کړي. ماشاءالله. انجینر صاحب، ډېر کله افغان ځوانان له دې څخه کړیږي چې په افغانستان کې امکانات په نشت حساب دي. تاسو له دې ټولو ننګونو چیلنجونو سره سره وکولای شوئ چې دا ډول یوه الوتکه تولید کړئ. ستاسو پیغام نورو ځوانانو ته څه دی؟ حیران صاحب، د ځوانانو په اړه که درته ووایم، مخکې اوس وروسته باید ځوانان په هیڅ صورت باندې ځان ته یو بهانه ونه ګوري چې زه یو کار ځکه نشم کولی چې امکانات ما په لاس کې نشته. ما دغه ټول الوتکه په پیچکش او سکرینج او په لاس په دغې باندې فکر وکړه چې تقریبا په دې باندې ما تکمیل کړې ده. او د امکاناتو په اړه که صادقانه درته ووایم، دغه پیچکش او په لاس او دا شان زما د همسایه د دامې هم خپل نه دي، دغې نه مې را اخیستې دي. نو که هیڅ نه وي، ځوانان خو پیچکش او پلاس او سکرینج او دغې ابتدایي شیانو ته خیر رسیدګي کړلی شي، بهانه نه شي ورته کېدلی. زموږ ځوانان په دې خاطر باندې چې یو فکر لري، بعضې شیان نه جوړوي وایي دا سخت دي، بعضې شیان چې چا جوړ کړي دي وایي دا خو اسانه دي. لکه بعضې کمنټونو سره زه مخامخ شولم، په هغې کې لیکلي وو چې که چېرته دا یو خالي کور جوړ شوی وي په دې رقم خو زه تر بیګه پورې لاس درته جوړوم. یا یو بل لیکلي وو چې دا که د ځمکې نه پورته نه شي دا خو هېڅ شی ده. خو دغې خبرې، یا یې نه جوړوي وایي دا سخت دي، او یا یې وایي چې دا خو اسانه دي جوړوي. په حقیقت کې نتیجه څه شی راځي؟ چې هېڅ شی هم نه جوړیږي. نو زه څه وایم چې تاسو شروع وکړئ. که چیرته د دې توانایي نه لرئ، وایي چې مالي لګښت زیات دی، هغه د کوچنۍ تیارې چې له چین نه راځي او زموږ ماشومان یې په 1.5 افغانۍ باندې خرڅوي، 40 افغانۍ مصرف دې تاسو نه کېږي. یو موتور راواخلئ، وطني لرګي راواخلئ، په هغې سره یې کار کړئ، په دې ماشومانو یې په 40 افغانۍ خرڅ کړئ. هغه 40 روپۍ د تاسو مصرف، 40 افغانۍ حتی ګټه پکې وکړئ، 40 روپۍ بیا هم زموږ د هېوادوالو دپاره، هغه به خوشحاله وي، هغه به د خوشحالۍ فضا کې ژوند کوي. تولید به ستا وي، ته به د هنر چښتن شي، ته به یو هنر پیدا کړلی شي، د آینده دپاره به ستا د واړه کارونه په لویو کارونو باندې تمامېږي. نو زه د ځوانانو دپاره دا وایم چې تاسو لاس په کار شئ، استفاده د خپل وقت نه وکړئ. هر څه جوړیږي نه پاتې کیږي. افغانانو ته الله پاک توفیق هم ورکړی، استعداد یې هم ورکړی دی. ما په ډیرو نشته امکاناتو باندې دا کار کړی دی. د ورځې مې درس ورکولو، د 8 بجو نه تر 4 بجو پورې، چې کله به ښه خسته شوم کور ته به راغللم، دلته به د شپې تر 11-12 ساعته تر 2 بجو ما کار کولو. هغه کارونه چې باید دستګاه کړي وای او په خارج ملکو کې دستګاه کوي، هغه ما په لاس باندې کړي دي. هغه کارونه که چیرته حیران صاحب زما لاسونه ټپی دي، دا ولی حیران صاحب همدغې خبرې په تړاو درته وایم چې دا کارونه ما په لاس باندې کړي، هغه کارونه چې په دستګاه دي. دغه د لاسونه ټپونه مې دغه ټپونه حیران صاحب دغې ټپ ته وګورم، مثلا دغه ځای تڼاکې دی، هغه دې معلومیږي په دغه رقم ته، دا ځای خون ډېر د دې بل لاس ته که چیرته راشو ګوره، دغه ځای بیخي ختم ده، ډېر سخت تکلیف مې ترېنه تېر کړو، دا د لاسو دا ځایونه ولګېدل ټول. یعنی درنو لیدونکو، تاسو به هغه یو متل اوریدلی وي چې د ورغوي تڼاکه ملغلره ده. واقعا چې د یو هیواد ریښتونی خدمت داسې کیږي چې ته باید خپل لاسونه پرې زخمي کړې، تڼاکه کړې، شپه او ورځ راحت هر څه هیر کړې او په بشپړ اخلاص سره کار وکړې. دغه د هغه متل یو واقعي مصداق یا معنا او مفهوم دی چې د خپل هیواد او خاورې لپاره لاسونه ټپي کول او لاسونه تڼاکې کول دی. قدرمن انجینر صاحب، کراشو یوې بلې پوښتنې ته. دغه الوتکه ډیره لویه ده او په کوم ځای کې چې ولاړه ده، نو د دې څرخ څنګه تاویږي دلته؟ یا په حساب کله چې تاسو وغواړئ د دې ځای څخه یې وباسئ، تاسو به یې څنګه وباسئ؟
حیران صاحب یو مشکل هغه هم چې د مخکینی پښتنې په تړاو باندې دي چې ځوانان به دا بهانه کوي چې زه د دې دپاره ځای نه لرم. زما کور په اپارتمان کې دی، په درېیم منزل کې دی. د دې الوتکې دپاره ما په درېیم منزل کې په اپارتمان کې دغه خونه په ورکشاپ باندې بدله کړې، دام دهلیز دی. حتی د تېرېدو لاره مې دا 15-16 میاشتې مې د تېرېدو لاره نیولې وه په دغې ځای کې. بعضې داسې شیان به و چې قیچي کول به مې لکه دغه نوین چادر یو شانی و چې دې ته څومره په تکلیف باندې وم. خو د دې پوښتنې په تړاو که درته ووایم، د آینده د وتلو دپاره دا څلور حصې کېږي. دغه څرخونه یې پورته چې دي دا یوه حصه کېږي، ترېنه ځانته کېږي، له دغې ځای نه وښکل کېږي، کابین یې تر دغې ځای پورې دا بله حصه کېږي. د دغې کابین بر یې 6.5 سانتی دی، یعنې تر یو متره ورو ورو راحت باندې وځي، ورونه زیاتره یو متره دي. دغه لاندې پایه یې بله حصه کېږي، او شاته برخه چې موږ په ساده ژبه کې د تیارې لکۍ ورته وایي، هغه بله برخه کېږي. نو په هر ځای ته، هر اتاق ته، تا یو ساده اتاق ته هم دا موږ داخله انتقالولی شو. ماشاءالله. ډیره زیاته مننه قدرمن انجینر صاحب چې موږ ته مو وخت راکړ او ستاسو دغه ارزښتناک وخت مو ونیولو. که تاسو په وروستیو کې کوم بل پیغام لرئ، ویل لرئ، د مبشر میډیا مایک مو په خدمت کې دی. لومړی خو مننه په واقعیت کې زه له تاسو نه کوم، د تاسو غوندې تکړه ځوانانو نه چې واقعا زحمت کشئ، او د وطن د ځوانانو دپاره چې هغوی تشویق شي، د ټول ملت او خلکو دپاره دومره تکلیفونه تیروئ په دغې یخه هوا کې، او په دومره سختو شرایطو کې تاسو راغلئ. زغه سختي د تاسو هم د اوس ما ته معلومیږي، انشاءالله ټولو وطنوالو ته معلومیږي. نور ټولو ته زما دا پیغام دی چې وایي، یو وخت کې یو ډیر ډنګر سړی وم، یوه ډیره لویه ډبره یې په اوږه باندې اخیستې وه. د کلي ملک ورته ووایي چې ته تاته ګوره، دې ډنګر وجود ته دې ګوره، او ته دې ډبرې ته ګوره. نو ده ورته وویل چې ملک صاحب، یو آفرین راته ووایه، د دغې دوه چنده نوره هم په اوږه باندې اخلم. یعنی تشویق ډیر رول لري، تشویق باید وي. مثبت نظرونه راکړي، منفی نظرونه نه وي، ځکه په روحیاتو باندې ډیر تاثیر لري. زما یو ډیر کوچنی کار دی د هیواد لپاره. ما لا فایل نه دی کړی، ما هیڅ هم نه دی کړی. زه مې خپل هیواد ته د آبادۍ ډیر غټ غټ پلانونه لرم، پر هغې ما شروع نه ده کړی، دا مې هیڅ هم نه دی کړی. دا یو صرف یو پیلامه ده، دا یو پیلامه ده. فکر وکړئ چې په دې باندې هم ما شروع نه ده کړی. که خدای پاک توفیق راکړو، انشاءالله توفیق به راکوي، او د ملت تشویق راسره وي، د مشرانو تشویق راسره وي، د دوی فرصتونه راسره وي چې زما لپاره امکانات برابر کړي، بعضې زده کړې وکړم، لنډمهاله او مهاله کورسونه زه تعقیب کړم، تخنیکي ټیمونو ته مې لاسرسی وشي، هغوی ما ته تجربې راکړي، زه به هغوی ته تجربې ورکړم. نو انشاءالله هیواد به زموږ رنګین کیږي. داسې یوې ورځې په انتظار یم چې خدایه داسې یوه ورځ راولي چې زه یې په خپلو سترګو باندې وینم زموږ د هیواد فضا دا ټوله په هلیکوپټرو باندې ډولي وي، او هغه هلیکوپټر یې موږ خپله جوړوو، او دا هلیکوپټر د جنگ په حیث استفاده نه شي، بلکې دا هلیکوپټر د یو پوهنتون د استاد لپاره وي چې په وخت رسیدګي وکړي، د یو معلم لپاره وي چې په وخت رسیدګي وکړي، د یو مریض لپاره وي چې په وخت باندې په ډېر کم وخت کې دی تر یو صحیح مرکز پورې ورسول شي، او د تفریحي ځایو دپاره وي. او مثلا که کله داسې یو بحران وي، افغانستان یو بحران ځپلی ملک دی، مثلا په اورښت کې، په واوره کې خلک باندې وي، د هغوی د نجات دپاره وکارول شي، د هغوی د نجات دپاره وکارول شي، په پولیسي چارو کې، په نظامي ژوند کې وکارول شي. خو که چیرته خدای نخواسته کوم ملک زموږ ناامني غواړي، په هغې صورت کې د ملک د دفاع لپاره هم د دین استفاده واخیستل شي. په هغې صورت کې هر وخت باید موږ یو هلیکوپټر د جنگ په پلان باندې جوړ نه کړو. ماشاءالله. د مبشر میډیا درنو لیدونکو، مهرباني وکړئ د دا ډول په زړه پورې راپورونه ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، او دغه ویډیو خوښه کړئ. ګرانو هیوادوالو، تاسو د انجینر عبدالرقیب نوري خبرې د ده ابتکارات او د ده تولید ولیدو. موږ له ټولو هیوادوالو غوښتنه کوو چې د نوموړي لاسنیوی وکړي، او د دغه الوتکې د ظرفیت لوړولو لپاره اړین امکانات ورته برابر کړي، که په تخنیکي لحاظ، په مالي لحاظ، معنوي تشویق، په هر ډول د ډولونو باید له دوی څخه ملاتړ وشي.
ان شاء الله موږ تاسو به یو خود کې په پرمختللای او بخپل خو ولار سوکال افغانستان ولرو. د همداسې ورځې په هیله لا قدرمن انجینر صاحب سره مخه کوو او تاسو هم په لایزال عرب سپارو. ښه وختونه ولرئ. مننه کوم. ډیر مننه انجینر صاحب. تاسو نه هم مننه.